دوتا سبیل ربک و آیا دوتا قرآن و آیا دوتا اسلام و آیا دوتا دین و آیا مطلب دول ایو دے قرآن تا خلق رو بلا اسلام تا رو بلا ایمان تا رو بلا اللہ تعالی تا رو بلا کامیابی تا رو بلا مطلب دول ایو دے اللہ تعالی بندگی تا رو بلا چی کامیاب اللہ تعالی تا بندگی تا رو قرآن کو دے عملی تا لکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کون مطلب ایو دے خلق کے راولے میں بالحکمہ حکمت کو طریقہ رہو گلا حکمت مانا دادا کہ دیتا ہوں گورا جستا تو بکم دور کی خبر رکھے دی خلق کو مانا بکم خبر رکھا سا رکھے تو دی خلق کو کمزوری سکی دی خلق کو مسئلہ سکتا اور پر یہ مسئلوں کی بیا بنیادی خبر سکتا اول نبی صلی اللہ علیہ وسلم اول زند صفا کو لے رکھے باتے خود و خلق کو بیر آجا مشکل یا صباحا خلق تو راجم شو اگر زمانہ کی جدا چرا بچا روا ہے نوان چاہ بہن دوا بیر اڈیر اہم خبر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر دو خلق راجم شو راجم شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو فرمائل کہ ارائیتکم لو اخبرتکم ان خیرا بالوادی تریدو ان تغیر علیکم بوئی تزتا ستا مسئلے ماں لخکر آرمان دے و دیر ورمین اشاد و پتا سبحان اللہ روز حملہ کرد اکن تم مصدقی یا انتما تصدیب پکرے اگیو یاو تصدیب پکرو ما جربنا علیکا الا صدقا ہمیشہ در اشتیابے چکل در بانیمون تجربہ بنا در مطار اشتیابے تجربہ چی بخل اکوین مانا بدا سے تجربہ کرو چی بائی کر درو و امکانات زیاد سڑے درو و طرف تو دیر زیاد مائی لے کی چی خلق پر تجربہ کے اول غار اگر مندر بانی اواجی دانی چی فاہم حالاک کی در اشتیابی چی مندر بانی کرا تجربہ کرا چی پر دیکھ مدر اشتیاب دیکھ در روکی نتا بیشتر اشتیابی مدتا دو دری خبر تصور چکی اول نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکمت تصور چکی اور ایدہ عرب کی دیتا جنگیان خلق بد امنی ہو پاگا دمانا کی میرا بد امنی ہو قابلے بنو کے لئے کی دی سو کا مسکول کو کی بقرار قرآن مانی بچے خوب نشی کرولی چپی کو بخل کروں گے تو دی عرب پر ای مزاج کی دار ہونا چی نور پر دوتا بیر سنگوی باگی پر دوتا نر آگر میدہ چی دی وقت روی جی دشمن واقعی و حملے در آنے اوپرا تو دار آئی پر ای مزاج کی واقع چی بیا پر بول دا غبنا بیدا سا تیرے تیرے شروع لے سکر دے دشمن سنگا جر لے تو ما سوک را جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم در ای کو خبرنا یا خبرنا ورا کیا زکر دی عرب و مزاج و کمالی قبائل مزاج و تمالوں اور قبائل مزاج و تابع خبرہ کرتے ہیں اس لئے کہ بلا خبرہ مانے تمہیں خبرہ متوجہ کی لیکن بلا یہ خبرہ جی خبرہ متوجہ کی ہاں خبرہ صلاح خبرہ اللہ جی بولا چاہاں حملہ اوپا اول بولا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اقتدار دے خبرہ اللہ یہ بلا خبرہ جی دلنا دیر بے حکمتوں نے دشمن کا روان لے و پتا سبحان جاتا دوئے تو دشمن روان حملہ کے حملہ پر آنا اور اس میں کہا لگا نبی علیہ السلام کی خبری کرولی اور اگر وقت اس پی در آنا اور اس بغرمہ وا گرمہ دیم پر دشمن حملہ نہ کہا لگا یا اگر دی مکی دا چاہ دی مکی والو چاہ سر دشمنی نو جمعون ممونی نو دا چاہ سر اقل دعوی جی دشمن حملہ نہ کر دشمن آن دیر آگر لیکن ہمیں دا چاہ سر دشمنی نشتا تا خب دا وقت حملے لگا یا زمان بگونا سناوی تو جدا رازی نو آقا خوبا در با اوخانی یا ایسر با اسونی اخرا و کچروی دور خرا نو با واجونا کئی او برا هم هونی او برا گرد نوی دوری گرد و غباری ده وسط و شرک شدو بی نو با نسه هرو نو نسه این نو ندار حمله وقت ده نمیل سلام و سلام ده دویم خبر و من مقصد دارو دا خلق ما تصنگا پا نظر بوری دیتا زنو ایم جو آئے ادھرشتی نیما تا در اوجنی یو دا سی خبر ادھر تکم تا سی بوری چی ادھرشتا دا سو اقل اموی چی ادھرشتا دا ای پی کوئی اکی یو قسم تا موری تصدیق پی اوڑا دو دا سو قدی جو آئے دا پا آغا خبر اکی ادھرشتی نیما تا کم خبر استا سو اقل اوستر کی او بکون امنی و پا آغا خبر اکی ادھرشتی نیما تا کم خبر استا سو اقل اوستر کی او بکون امنی او غیوی چه آو بلکل تر اشتیابه زمون در بودون در روزن دی زمون در سترگی در روزن دی زمون در آقل غلط که دیشی و تو در روز بشه وید
دیو د ذکر وی چې سبا د بیا دې خبر کو او تاسو په ما خلاف کو بنان دې کړ او بنان دې په چې نه پاله دا به درو نن چې درو نه مړه ما خامو خو نه شې شو تاسو شو چې ما ته وته درو دې اچا ونه وی ابو لهب ونه وی ابو جهل ونه وی ابو لهب او خبر بیا رسل او رسول نبی صلی الله علیه و سلم دا فرمایل چې انی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید د دنیا په معاملې کې زما معنی د آخرت په معاملې کې زما معنی سم چې تاسو دا معنی چې زه به یې نه او تاسو نه نه او تاسو وایي چې رښتیا ده په ژوند باندې رواني او اخرې باندې رواني دا چې د تاسو وایي چې زما سترګې یې نه دې مرګ نه پښې او سزا را روانه ده او عذاب را روان دی یو حساب کتاب را روان دی زی وینا ما باندې دا اعتماد وکړي د دنیا په معاملې کې ما اعتماد کړم د آخرت په معاملې کې هم ما اعتماد وکړم په دې خبره باندې بیا ابو لهب وشو چې ما دا د دنیا او د آخرت ټول دی ور اروا ما نه خو څه پاتې شي او هغه د دې لپاره ډېر کار کړو ډېر پیسې جمع کړې وې په بنو ميو کې وعده کړو دا ما د مشرۍ ټولې لارې برابر او هغه نن ټول سوار شو اور جو کہ وہ تو یہ جو تباہ اور اللہ تعالی دا نے بجوا کی ہوئی جو دے دے تباہ دے تباہ سب بچے دا ابھی دا نبی علیہ السلام دا جواب ضرورت رانا ہے اللہ تعالی پکڑا جواب لیکن نبی علیہ السلام دا اللہ تعالی دا طرف پر لگیا او دسان نہ ولگ دا نبی علیہ السلام دے خط دا داخل کر دے دے او داخل کر دا دا اخرت دا کامیابی دا دے دنیا کو طرف کرے دا دنیا دا بھی ور کرے دا آخرت کی کامیابی تو ہے تو دی دنیا کی دا کامیابی لار اختیار کرتے از دری دنیا دری اخبا خوشحال اللہ میں اخبار کرتے تو دا آخرت اور دا جنت دا دروازے تو دی دنیا کو دی لار بانی کلا اولا تو جی جنت والے تو جی اللہ تعالیٰ والے اللہ تعالیٰ دیدار والے اللہ تعالیٰ رضا والے اللہ تعالیٰ خوشحالی والے لیکن دا پر وہ دی دنیا کی کامیابی والے اور دی دنیا کا تختیدن کا والے د دنیا د موسیګه د دنیا مدر انبیاء او تعلیمات مطابق کړی کې نبی صاحب جون بل انبیاء او تعلیمات مطابق کړی جماعت نن دا انبیاء او تعلیمات مطابق جون تیرې وو درته په بازار کې مخ تیرې وو دوسته او دشمنه او مشره کې شره او سرمات د احمد یو وحی نه په دې ټول یو ولا په امران د تعلیمات مطابق جون تیرې بیا دا دې په تاسو کوم دی چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې ډېر ډېر اعتماد دی خلکو خدای دې ما سمې دې شرم کېښ نه کو څوک چې بچا دورا دې ما کوي کنه هغه به په خلکو سورلې کوي هغه ته بیا د عوام او د خلکو ته بیا شامل او جناور ښکاری بیا وي زمړه ده نه کوي هدي په دې سټو نو سورلې کو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دې اعتماد نه غلط مطلب وروانه څوک دشمن لوی نه لوی دشمن د اسلام دا دې شي ثابت ولې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې اعتماد یو غلط استعمال کړی د دې اعتماد په دنیا باندې خپل دنیا جوړ کړې د دې اعتماد په دنیا باندې خپل ځان په یا خپل ځان له مفاد حاصل کړی د دنیا که څه مفاد حاصل کولای نه مفاد خبره نه کړو دا خلکو بیا په سر ځو نه دی د دې دعوت الى الله او د الله تعالی د بندګې په خبره په دې باندې کار وکړ په دې باندې د سترګې په خپل کې دی کله په خبره الزامونه برداشت کړو حالانکه دا الزامونه په دغه شرط څنګه بل هوا یو طرف ته وایي صادق او امین دی بل طرف ته وایي شتا دا د عقل خلاف هم شتا خبره منو د سترګو د غوږونو خلاف هم شتا خبره منو دومره لوی اعتماد او بیا د حق لپاره دومره لوی قرباني ورکوي دا د پیغمبر د پیغمبر لري ډېر خبر شو هر ثبوت دی یو ثبوت د بل ثبوت نه غټ هر یو شروع د بل شروع پر ورک او دعا الى سبيل ربك بالحكمه داعي الى الله شوف ده الله دین طرف ته دعوت ورکي هغه ته بدل پکې جماعة دې دا چې سره خبره کوم راځي خپل څه مزاج دي اما دا شنو دي اما اسمان ته کوي بیا روان په څه کوي ابو بیا اسمان ته او بیا چې دغه له اخره واخونه ما چې بیا ولر د خلکو غلطي وو تا اوس مګه ته نه کتل تا اوس مان ته او د روان په لار وي ته خبر کړې ته په لار روان دي دا یې الى الله والموعظه الحسنه والدائمه دا کار کوي دائمه عقل ته مبین کوي او جذبات ته مبین کوي ټول نبی له سره سره دا ډول طریقې اختیار کړې
نبی علیہ الصلوۃ والسلام داسی انداز کی خلق اللہ اسلام طرف تو اللہ طرف تو دین طرف ترا بنے لے لے دلیل نہ بنیا مانے دلیل نہ بنیا دلائل نہ لے لے دوبر دلائل نہ لے قران دا دلیل نہ رکھ دا کائنات دلیل دے وفی انفسکم من ما فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات للألباب دا کائنات دا اسمان دا زمکہ دا ورز و شپا در قرآن نمخی اس یو کتاب دا ورزی و دشپی دا تغیر او دا یو بل سرناتر او دا یو بل دا ورز انا دا شپا دورا دا ورز مخی دا شپا و شمسی دا شپا مخی دا ورز و شمسی دا یو بل مسیح عزید دا وقتنا واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل دا ورز طرفنا دا شپی طرفنا وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ده الله تعالى فاكي بيانا ما ده الورد فتون مخي ده الورد بريبتون مخي ولهم رزقهم فيها غدوم وعشية ده سهر ذكر كي ده ما خان ذكر كي ده ما زجر ذكر كي ده ما سطر ذكر كي شبه فخشي شبه رالا ور والد ور راغي ور روشتش ور روخت ده يو يو لم هيت اذكره ده بينزم مجونه ده وقتون تفتيلي دنیا اس کتاب کا قرآن میں مخیر وقت تو دیتا بدلی تا عرص بدلی گی مسلسل عرص بدلی گی انسان دوئی خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعف وشعبا اللہ تعالیٰ لکم زورینا بیداک لی ما شمانوی اذ انتم اجنتم فی بطول امہاتکم اتا سکر دم مین دو پخیر پکے وی ما شمانو دنیا تلا راغلی نوی يا بغينا بحث المرحله وخلقنا العلقه مضغه وخلقنا القطره عظاما فكشفنا العظام لحما ثم انشاناه خلقا اخر اول ساسكي بيدغينا بس وخا بيدوكي راشي بيدغينا بس بيدوكي بان وخا راشي بيدغينا بس الله تعالى بيروح واجي بيدغينا بعد ملائكه راشي واي شو دي بيدغينا بس ثم السبيل يسره يا دنيا تراشي ہم مرحلے کو رہے ہیں بھی یہ بھی انسان باول تھا خاورنا میں پیدا کی وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلَ نَسْلَهُ میں پیدا ہے وہ پسیبوں خاورنا میں پیدا آدم علیہ السلام خلقہو من تراب ثم قال له کن فیکون خاورنا پیدا کے بے مجد شاہ بے پاسا روح پکی واجہ بے بجنب کی پیدا کی بجنب کی دخاور دا دزمک دخاور نا پیدا این دا دمرا مرحلے دا انسان پا جون کی تیری شمی دی اور آروانی دی کدا یوی یو مرحل در توی بتا کم مرحلے را دی کم زینہ کم دیتا را دی اولم یرا دی انسان وانا خلقناہ من نطفت فیضا ہوا قسیم و مبید دوگونا میں پیدا کرے و بیزنا کم مخیم نیگے نیگے لیر خودے پا کوئی دیتا نگوری وضرب لنا مثلا ونسي خلقه لما ربنا بشارنا بيان رجعنا نير من السنه في هذا قال من يحيي العظام وهي رميم اذا ربك زعل شيء بيبي شو ما عندي كي كل يحيي الذي انشاها اول مره واذا قلت شاف بلا كي بس ديت ان هذا لا هو ده الدنيا ما يو كتاب الى خبر نشرا القران ما غير الانسان لا كل مرحله لا كل اللي بيجنوا وسندوا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا اسمه قابل ذكر الرونا بيلا غنى بادر ميدان بيلا إجارة مرحلة بيلا بيلا أسماء بزمك ترى الجسم بيلا بزمك بيلا غير نسل وجل بيلا غلي دا أسمك على أسماء دا نوسنونا دا وقتنا دا درمي دا يخني دليل يوسيس بقران كي تذكره دا بيلا الإنسان دا جار جار بيلا دا أسمك دا وني دا بودي دا قران سنگوي انظروا الى ثمره اذا اثمر وينعيه قرن ان داود سنگتی داود سنگتا جکی باران کیوشی داود راتا وشی یا پانیو کی یا گلنو کی یا دامے میوی راشی انظروا الى ثمره لا مزدار اپن منظر دے انظروا وقت گوئے گا خود دے علی یا واد خود دے مالی عبرت دے والی انظروا الى ثمره اذا اثمر وينعيه یا ګورې کنه د دې په خېدو ته ګورې چې څنګه په خېدې یو لږه چې ورای بیا وروم کې تاسو پیدا کیږي بیا ورتيږي بیا خپل رم را لې بیا دا اشنا په پلیټ د اشنا په کې تر ورکوي
لكن في ذلك الآيات لأولي الألباب. لكن لا هو ده نبي عليه السلام ده قرآن ده دليلنا ولدي چاك چي عقل ده چاك بسر كي چي مازغي ده چاك عقل چي زناور وين شيطان سرور رچرتا نهي بوتا لهم فده مزلوك هي هده دي دلائل تبوري نا فده پوئي كي جو دا قدر إلى سبيل ربك بالحكمة دا بحكمت بشامل علم خبر و توقع لكن خلق خبر پوئي كي غدي ترول والموعظة الحسنة او داس نرمي خبر و توقع نرمي خبر يا غزر نرمي ورا نبي عليه الصلاة والسلام دام كده ودام كده يا مخاطبين يا الناس خلق اي قدير زياد وخياران وغير كمان ديدا وغير كوية خلق او بالكل سادة جان خلق بالكل سادة في الدنيا من الخبر داشي خلق من فشل ايوة طيبة الموعزة الحسنة داشي خبرين وطوكا جزرون هنا ربشي جزرون هنا ربشي يا نبي عليه الصلاة والسلام جي داشي خبرين كده دي كان لو تعلمون ما أعلموا كتاسو تفتا ويسنجا جي ما تفتا دا لضحكتم قليلا ولضحكتم كثيرا ودير بكم خندلوا ودير زيادة بجردلوا فليضحكوا قليلا فليبكوا كثيرا ودير دي وخندي لجراء ومسي وخرى روان دي قولا ديكي لجراء ودخندار دوالا خبت ناسا دخل بلمتا ودار دير جورم دا ناسو بحيران جي دا قرآن دا انداز دا پیغمبر دا انت داخلك كان لا تالا يلومكي كنا ومن يضل فلن تجد له سبيلا يا الله تعالى لا نبر لك مراه تا قول لك اذا بدك تقول هو يا اخي كيف يقول لي قال ولا ترى دون بجماعة تتمون مولا خطا تبغى تصل على خطا اتريدون ان تهدوا من اضل الله اجا تدلار قديش يا الله تعالى ويجزي وتنخن كنين دا ولا خبر ابو له القران المجيد يا الناس تقول يا خبر يا شهاده لي او بقى شهاده خبرك جمهورمي او شهاده مي یا د جلا او د خندا خبر حدیث کې موږ ته ویل دی او قرآن موږ ته ویل دی فل یاد حق قليلا وليبكو كثيرا لب دې وخاندې د دنیا دا اتیا کال به وخاندې اتیا کال به ډېر لږ عمر اتیا کال ټول عمر د خوله چینګې او خاندې او خاندې او خاندې دا لږ وخت کله دې وليبكو كثيرا هغه چې موږ وخت بیا د جلا لري هغه بیا ډېر زیات دی اتیا کال به ختمیږي او هغه بیا نه ختمیږي او نبی رسول الله وي لو تعلمون ما أعلم كتاسو تفتا ويجي كما ما تفتا دا لو ضحكتم قليلا بيما هو لسرع لخندري نبي ولا بقيتم كثيرا وغير من جريل بيدا خداري يري قول أنا سعدة خبر ودا جوارم دا كلا يدس سعدة خبر مدري دي جواب اختيار سعدة دي ودن دا جواري دي سمد لب إن دا دنيا دا سدا دا دنيا دا تاسو قول إذا دا سنة جوارا دا دا زمانة دا سنة جوارا دا دا دورد ودا شبين جوارا دا نوروز رانالا او شپه دورا دا دا عمر دا اخبال جوان تا گورا اما شنوار دیر کم زور ہے بلکل مشتیم دا دانا نشو شغلی ادا بیزی بچه چه دا دو رزو ای کنا ما پی تجربه کرده دا دو رزو بچه پا دی میز کینا و پدی دی اما اگا اگا دست سکون دی خوزی و دی خوزی او دیگه دیو ایگا کتا پریوزم اگا که دو را قیم او دا انسان اگا دا دو رو دریو کلوی هم دې میز مدرس کې دراوږي یا که شه ولې ورې ده چې شنه خوري کوي ویلا ماشوم دې یاد ده لا پریموسي یا ویندرا پریموسي یو ماش څه چاک پښه و درو کو کته را پریو مې مار ته نه ویجرا پریموسي مې دې په ځل کې دې کړی مې مار ته ځل نه مخې ویلې دې لا پریموسي دې دا کار کړه څنګه دې ځل نه مخې خو ته ویلې نو څنګه دې وته ویلې مطلب دې لاره چې دې انسان بچې انسان دې ګور انسان عقل به ورسره کوی به بلاك شو بلاك انت بيجينا بيجينا ليه زي كم جوله بيجينا بيجينا ليه كم جوله ما كم جوله ده ما بيارو ورو ورو بيشواني بي بيار ما تلا ما بدي شو تقول كذا خبرو كذا بران بران ما تقوله أخذي دي ولو تقول لي خارج تيجي وتقول لي كذي مني بيارش تبغى دار رواني كذا بدار بيتلينش بيتلينش زان تقول رم تدين على الدنيا جولة ده شوي بريدة الدنيا ده خمدا ولا جرانم جولة ده کله به خوشحالی راځي ټول عمر به خوشحالی نه او ټول عمر به خفګان نه ټول عمر به خوشحاله نه یو ځل به خفګی نه او ټول عمر به خفګان نه یو ځل به خوشحالی نه مستاش د دنیا د هر یو شی جوړه جوړه ده د دې دنیا یو بل جوړه ده دا خبره په دې ورور یا دالې چې ګوره د څه ډیر خام دي بیا به تاسو ته جاري دا ماشومان چې موږ په خپل ماشومان نه خپل وړو دا کشران نه خويند چې په مې کنه دا به خندول
نمیان دو براتوی اللہ دیو بخی بیدا خندوی ما بیا جاری داشتا بدا تجربه یا شوی یا نمیان دو داشتی ویدیر ما خندوی بیا جاری مطلبی داره که به خنده با دی جلاتا خنده و جلات بانا دیو بلد رقم و خاری بانا دیو بلد سردی مستا مغلا با دی دنیا که دیر خانده دیر خوشحالی پر دنیا کے والے کہ خدا پاک ربنا عجل لنا قطنا قبل یوم الحساب خدا جمع کی سے حساب کی تاکی کہ مالے قدل ترا آئیو میری کنا وے تجی وے جب آخرت کی نسی بولی دیو دازے و مالے دل ترا کبھی کہیں نارتا میں نے فکار دل نمی آجی وے مالے دل ترا یا بے وقت پا بے وقت تو بر انتہا دل یا سن کی دیشی جد آخرت پر خوشحالی تارا با دنیا کے ملوشی یا سن کی دیشی تے تے گوری نہ دنیا دا لمن دے رہیا تے تنگا دا تے بدل تے خاص دی دیر نبی اب پر دیر چاڑ او کدے تے دیر روشڑ تے بجڑا پس بیا خندا نبی اب تے خان یو عالم دین دے اس دی وقت ماں کو دیر لے پپا کو ماں تے پرس دی او قسم کھڑے لے او خان کوتا ویسے میں کرا رہا پورے تے خان کو شو پورے ماں تے دا پتہ نہیں لگی دی جہنمی مگر جنتی او دشن قدم کو خیا او خان جان قدر کو خیا او خان لگا اج مر چھو خان کو خان خان کتا کیا خان دی مرد وقت کو خان دل اب کتا جدہ خان جان قدر کو خی خان دل اپنے قسم کو رکھ فَلْيَضْحَقُ قَلِيلًا وَلْيَبْقُ ادھا موعزہ حسنا خان کو تیوے بولے خان دا و جڑا دوار اشتا اشتا کو خالا دیر خان دل والے کا دیر جڑل والے کہ دیر جڑل والے نبت خان دا بیا خان دا سے مطلب دیا اجا سو ایتا سو آیا قرآن کے وہی کہنا جہنمیات میں اللہ تعالیٰ تک اس کی دعوت دے دا وہ یول ماں صدقہ تم کی سفر یہ دو زخ کو دے رہا قال اللہ تعالیٰ من المسلمین ویوز النقم ولم نکن تعب المسکین دے غریب دو رہے ہیں نور کے ولن وکننا نخوض مع الخائدین کہ چاہر سمی من باغوین من دارے غلیب دارے کٹوے سمسے میں کچھ بچم مجلس کے بچہ سے خبر کرو لے مہمہ کچھ ہاں پہاں ملاو نمو خبر سے نظریہ کھلو نمو خبر سے فکر نو کچھ چاہ سوئے مہمہ پسے گالا ہوا وکننا نکذب بیوم الدین بچہ بدے قیامت مہمہ بھی نشتا بلا حبری دی مجھے کہ وہ دنیا دا تو در وار ہم راگلے نمبر ہم راگلے دا سے بچڑا جڑا کے بچہ بچہ کے مطے روے اے شکے انجوائی پہ انجوائی پہ مجھے کہ والا اتانا اليقين ما رضى الله وما رضى من الشافعين ولا شديد الحميد وش نسوك سفارة شتا وندوش كشو خاصم تا جلا ودا خندا لا من موعزة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن بحس القوى خلق بدلائل وي خلق بباسونا كي نم باس قوى وبباس كي لكورنا در كورنا فخبر كورا باغ دري خباس قوى يلا المخاطب بكوشي يوازي كل والمقوى يسالي كل كلا كلا داسي مشي کله کله داسې چې نبی دې پر تاسو نام داسې کړی چې کوم سړی په ځان کوی وي نه به کوی او چې کوم سړی په خامخا خپل شوی له پاسه کوي او خپل خبره به خامخا له پاسه کوي ولا نبی هغه ته نبی دې پر تاسو نام داسې د پردوس جواب ورکړل یو ځل يهوديان ته ویل دي وي اخشوا يا اخوه القرده والخنازير دې د شادوګانو د خندران په چوپه فاشه کړل دا ولې دې او دې کې ویل دي چې هغه خبره نه کوي یو لږ بلزر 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 ناپویشو نبی علیہ السلام کو دینے دیجئے ورسے دا دا پیغمبران طریقہ دا پر دعوت کے بم پر طریقہ زان کوئے چھے کم خلق زان کوئے ورد واری مجھے سر زرر انہ تپوس کئی کہنا ورد جواب ورسا ورسا کہ چھے زان کوئے ورد واری اب رٹینا و اما السائل فلا تنہا اب رٹینا کچھے کم سڑے پنے کوئی کی چاہتا بھی زیادہ کبر واری و خامخان اسلام پانے اعتراض نبی اب آغلتا سے جواب ورکے پر ابراہیم علیہ السلام ہم دائی دے کنا بادشاہ لے دعوت ورکا نمرود نمرود سرے بحث کر ان آتاہ اللہ الملک و پائے کہ نشوت کہ چھے اللہ پاک لے حکومت ورکڑے ہو اذ قال ابراہیم ان اللہ ربی اللذی یحیی و یمیت ابراہیم علیہ السلام یہ جب آگا رب کا رب ہے بچے مر کو جون دے چاہ پلاس کے دے رستا پلاس کے مر کو جون شتا ہوئے بھی ناغے بھی انا اوحی و امید و آگا مر کو جون بزن کو لیو سڑے بھی گناہ رہو نے وغیر مر کو بل سڑے گناہ دار دے مر گئے پری فرد ہوئے دا گا پری فرد ہوئے دا گا ابراہیم علیہ السلام کو جو جدہ ہوئے ہو بلکل فرما گا اوپا جون پر خبر ہے کوئی دینا او دا بسر پل گل کئی دا وزان نکوئی یہ بلا خبر ہے وہ کہو چھے پاگی کی دعوت ہے وہ پورا پکی ہو
آئے کر تبکیت اور ادھا خاموش کے اولو آئے سنگا فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب زن الله تعالى فدير خرباس نے کہتے ہیں کہ خبر ہے بھی کہ جمع ستا بھی جنس تو درس وقت میں جاتا کوئی کر اور مناظری وقت درس وقت بدائی اور مناظری وقت بدائی نبی اللہ وقت درس وقت میں لابد مناظری وقت دباس وقت فدير باس نکل خدا رات ہوا ہے فإن الله يأتي بالشمس من المشرق اللہ تعالى مرگ اور جنی واجب ہے دا کارم کی دانور لاغ در مراحی جائی فات بها من المغرب الذي الذي فرم فروفي جدا فمهتا الذي كفر مهتا شف حيران شف القرآن قوي حيران زكاشو چه كفرا ده كفر كفر كراش كله وي ده قصد ويراده كده ورزو ده كفر كون فده يراده ده كفر نبه كده او ده خامخا بره كفر كوري كلاك نخطع نبه نبه اول خبره خونه بره نبه دوامه وقوي ده كانه دانوار خدا قطرم نمزه راشه ده ونزه مقدار راشه ده جنو خلق پر کتابونه دي لیکلي دي وي کده وس ابراهيم عليه السلام ته ویلې وي چې دا په زما دا زدا غتر پر اخي جون نو کېده دي ورته او کېده بیا به څه ویل نو دا ورته په ساده تو خبره کړې دا ورته په ساده تو خبره کړې چې دا زرا کې دي بیا په ابراهيم عليه السلام باندې چې دا غتر پر اخي جون نو چې ته دي ورته او کېده دا ټول هغه ته ویلې شي نو دا مناظره کې خلک اوسه کوي خبره دا وا دی وخت په وه تل د ابراهيم عليه السلام د تاسو خبره وکړه چې بس هغه خاموش خاموش کول چې دا د هغه چا په کار دي چې کوم سره ځان نه پوي دا مرمواجه تل حسنه کوي دا مرمواجه تل موسی عليه السلام ته الله تعالی ویل وي د فرعون چې زی کنه ته داعی کنه ته د خپل تر طرف بلون کې چې هغه موسی فرعون لږه فرعون غیر متکبر سره یې بادشاہ فقولا له قولا لينا نرم نرم ورتوايا لعله يتذكر او يخشى كده هي نسيت كم في انا ما كنت قلت لك خبي لك غير في هذا الشيء هو سيقول لي سوى بس ما يوم نسوج كم في موسى عليه الصلاه والسلام قال نرم بي بي غير مدتي رشوا اخر كي يوجد لي موسى عليه الصلاه والسلام تدا فرعون وي اني لاظنك يا موسى مسحورا موسى عليه السلام سما په دا ارمان نه پتاچې جادو کړې نه مطلب دې لري ته ووښ کې نه روان در رات راغله او نه ریوې دا ته پته نه څنګه له ولاړې موسی عليه السلام ته وایي چې لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر زمري په الله قسم دې ته کوي چې دا زو سويم دا د الله تعالی د طرف نه او دا د سترګو د غړولو لپاره د دلیلونو سترګې په لړې کې د خلکو څو سترګې غړول غواړي او دین نه مانی نو انی لا اظنک یا فرعون مسبورا دما خدا خیال له فرعون چې تبا کیږي مسبورا وی تبا کیږي وی دما خدا خیال له دما خدا ګمان ده تبا کیږي دا تبا کیږي چې وته وی دا نرم او ګرم الله تعالی وته وی نرم او ته وایا مستا شخیا له موسی علیه السلام د الله خبره ونه منله نو موسی علیه السلام کومه په دې کوې دو وی دا نرم به دا نرم او دې نرم کار کوي او که مخه سره ګرم وړي دې دا ارمانم پورا کړو دے ہونے دارمان پورا کرتے ہوئے لازم لکا یا موسیٰ مصبورا اللہ تعالیٰ خدا سے ندی ویلی بیا موسیٰ علیہ السلام تا کہ تا تو ہمیں ویلی جی نرم ویلی تا اور تو دارمونی ہوئی جی تبا خیلی مجھے تو دیل لائے پا جی کرنا ورتا ہوئی نو بیو تو دارم ہوئی دعوت دعیت اللہ اور دیل دعوت اللہ اللہ دا پارا زان کا یارا ورد خیر اور دا زان کا یارا ورد دا پارا دو دری خبر زین کی موسیٰ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اول پیغمبر شو حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ ہاں تر آگے وی ڈیر لوی بوجھ را باندے را آگے یا بون بسن کرو چھتو حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ ہاں تو وی کلا لا یخزی کلا فرما مکر والا کلا بستا مدد نفری دی سکا چھے ان لکل تصلو رحمہ ترشتی پانی و تصدق الحدیث ترشتیا خبری کے و تحمل الکلا تدخل کو بوجھنے اڑے و تکسب المعدومہ تدا به وش خلق د پاره ګټه کې یو د ځان له ګټه کې و تقري سويفا د مې منوله مې مستیا ورکه او تعين على نوائب الحق او تدا دې په وجود چې په حق پر ګرتیا کې سخت دي او دا به وجود هم د حق لپاره ودرېږي چې کوم خبره ته حق احکار دې د لپاره قرباني کې اما په ځان کې بدا سره په تاسو کې کوم راپې راکې به بتا الله جوړېږي دا بنیادی اخلاقیات دي
بنیادی اخلاقیات رو بزن کرا پیدا ہے چاہ کی جدا بنیادی اخلاقیات میں اگر دائیل اللہ نشی جوڑے دے کل یا خوی پر دائیل اللہ کی جرعت و شجاعت آبری دا حالات انہوں بدا سے نہیں تھے حالات انہوں بکل اگر بمڑے پڑے کی تھی یہ سب تنگرے اتنی نمت اگر بیا پورت میں مر گیا ہے نا اگر بہر حالت کی اگر زندہی اگر جوندہی اگر خلق الاجوان اگر حوصلہ ورکے اگر حوصلہ بیلی نا حوصلہ بیلی نا دائی لاللہ کار کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع حوصلہ نا دا بیلی لے دا پھر نا روان لے اگر رو تنسا کر رکھو ہجرت میں ادری مرگی رہی ہوا سرا مجھے پلا روانے والا سراکہ راجی نوکہ وہی سراکہ پسی نوفان پسی گرزے جمع پسر پسی اس طرح پلاس کی دا لکے سرا آگا بمڑی نا سرائے جدے پینے نوزی ادرہ مرگی رہی ہوا سرا اور دکور نے جار چاہ پیرا دشمنان ناس دی اور وجد اور دا اللہ تعالیٰ مدد دبار تلو اور پہاری سور کے پناہ وارستا جوش پیل توفی اور بیا روان میں اور خلقوں پر سل اخان نامون مقرر کردی دا خدا سے صورتحال ہے جب دی صورتحال کو سڑی لے سخت ماوی سکی گی یاد ماوی سے خبری کئی دینا امیدے خبری کئی پیغمبر مدا چلی زکا پیغمبر ہوئی نا لا بتا ہی وقت ہے تسی وقت برازی دا دنیا را بلے دنیا کے ہو امبر ہو دا رانا ہو دا شپا ہو رازی دا بلے دنیا مزاج دا سدے دا دنیا دا مزاج دا دنیا چولا کری اللہ تل دا مصیبتون دا جبو دا مصیبتون وائی دے مصیبتون سے قسمون ہے یو قسم مصیبتون آیا ہے کہ آگر دنیا مزاج دے نیچر لیکن دا اولا دا اشپا دا مین دا دنیا مزاج دے اسے ہے کہ برزی میں اللہ تعالیٰ خوشا لے اور چشمہ میں اللہ تعالیٰ خمائی یا کہ اللہ تعالیٰ خوشا لے شنو قد رہا ہوئی اور چشمہ شن چخمہ شنو تیارا رہا ہوئی نا دا اس خبر ہوئی واللہ تعالیٰ دا دنیا جوڑا کرے دا سنے کہ کلا برزی کلا بشپائی کلا بغمی کلا بخادی کلا بخوشانی کلا بخمگانی کلا بغٹائی کلا بیلت دے بنا مطلب دا ہے دا مصر سزاد دا مصیبتون دے مانے دے مانے دا مرے میں نیول نہیں بکا دا دا خدا دا بجوان مسئلہ دا بجوان دے کلا با مٹھے کلا با بیلے کلا با تکلیف را جی کلا با آرام شادی را جی نبی دے فرد و سلام روان دے دے کلینا و حوصلے دے برا بلند دا کہ وہی پر روم و پر ایران بانے مدما خبزر آئے مدما محمد او دا آگا بس دا آگا تاج بزمان دے مرگری کی بلکل یعنی فاقا دا سراغا بلی مالک دے ہوگی ہے کس رہے رہے ہیں وہ پڑھنا چھے رہے ہیں اب نویر مضبوط دے مقتم واقعی دے سے آگا دا آگا جوڑا پا دے بہن برا پر ودا آگا دا آگا کس رہا آگا جوڑا پا دے برا پر ودا آگا یہ بلکل یہ ان حضرت عمر مخبل پسر نکل ایسا پا دیسا مبنی یہ بار دام دا آگا تاج توحید ہوئے ہوگی سن کسرا تاج بزمان پلاس کرائی کسرا بنری بزمان امت پلاس کرائی کسرا جوڑا بزمان امت پلاس بلکہ دا بزمان کو بیسے خیار ہے دا بڑا سے تریب اس پکوان ہے کی دا بڑا سے جسے عزت من شہ نہیں دا بزمان کو مرگر کے آر اس پکارکون مرگر کے لئے لئے مدیر زیاد یا مرتبے پلیا صحابہ و زمون خود مرتبے پلیا سر رکھ دی دا حضرت شراعقار زیر کا آتران مرتبہ دا بکر و رحمہ پشاہ دا حضرت عثمان اور حضرت علی پہ شاندے ہونے لکھا اگر ہم مرتبہ بھی رسک دیکھا چھپا ہم مجلس میں رٹور رہنا تھا کم مرتبہ پہ لیا سر یا صحابی رہے اور ملکل یا دیہاتی اگر تو اور پسار کرا کہ دنیا تا دا پتہ ہوئے کہ دیوارے دمون کو نزمان دے تاجون و باجون سے قیمت نشتا دامی اتا دیدہ پا روی کہ ہوا سلام پہ پیاری اور آخری خبرہ دا دائی اللہ دا پا رسولا اچھا ہم آیاتنا پہ بیدے سورة توبہ وارا لقد جاءكم رسول من انفسكم يا خلق استاذ خالص من پیغمبر خالص من اللہ علیہ لے تا استاذ من بني آدم لے استاذ من دے انسان لے او عزیز علیہ ما عنتم او حریص علیہ او بالمؤمنین رؤوف رحیم دے دریو قبول مرزان کوئی دعید اللہ نقار در ضروری عزیز علیہ ما عنتم دا پیغمبر خالص من تکلیف کی ناچے تاسو باندې تکلیف راځي دا خبره په ډېره ګرانه ده دته د زړه نه دا ارمان دی چې تاسو ته ارام ورسي د زړه نه دا خوښه ده چې تاسو دې د تکلیف نه بچ شئ دته چې کومه خبره راځي هغه د خپل جوش په تاسو نه اچي نبی دې په خپل خپل جوش په خپل باندې اچي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کار خدمت کوه دا
معشوم ورد جاری او دا پا کٹوئے کسی شیف کئی او دا معشوم جاری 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 دے ورد آوازو کی چی خور ہے دا معشوم بولی جاری او یہ اسطا پا دے کسی کار دے بے نام زمان پاکے کار دے کن دا معشوم دے او دا جاری او دا معشوم ہو گئے دے نبی جدا سب خیدا و دا ورد پاکے میں پاکوالے کم دے دا پا تشیو پریو کانا میں پاکے شوالے لے خکو میں دا ماشوم غلو مرا غلو مجھے پر یہ تم آخر دوشی ہوا جاڑی دوندو بشی ویخا حضی کسی نشتا وینا آب دا را روان شو میں سارا غلام را سارا دے او دا بیت المال نا دا کجورو نا او دا غلو نا او دا سنا او دا سنا بوجیا دا کرا و دلان دے ورکا او بوجیا را پشاکرا غلام را توی دا بوجیا بزا پشاکم اگر وی دا قیامت پورا بزما بوجیا تا پشاکی اند قیامت پورا زمان بوجیا تا نشی وڑی رونی تا سنگا وڑی ویدا بزرگ او بیا لان لتا او آگی خودی تیوی جدا والا دیتا ماشون لپخا کوزان لبفرا حال لبفرا او بیا وی جی آگی پورا با نظم سنو پوری بیدا ماشون پا خندان دیلی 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 ما بجڑاو نیزا کیا ماشون مور شو او لو بی شروع گرن بیا تیرا روان نا خدا و توری اوی پکار دا چی امیز المومنین توی جو حکومت تاخه ولی ویدا عمر تا ناس دین وی عمر سره څه خبر بغیر د دې وی هغه به خورې سبا د تجربه چې د مدینه منورې ته راشه د امیر حسین فال تعال موسیقه په قرار شتا جرار نبی او ته په دې چې هو دا هم ته په خپل او زما بوج به تولې نه زه به خپل بوج په خپل او عزیز علیه ما عنت فقوم مشرب دې وی فقوم مشرب په ځان سخت دی ری رحم معنا دارا چه اغا زرسوان ده اغا مینه بظاهر متقید بهی و
پر خپلاره په دې کویږي امور په دې کویږي چې دا کله چې پاپې زموږ د خپل مخي هغه په دې خبرې کوم ساده خبره ورته دی کوي هغه به دا پرې غرمو چې یې کوي کنه دا د فور نه سپینان دا پرې غرمو چې یې کوي دا د فور نه سپینان هغه کې شخص ته ویني چې په دې باندې مالي بیا ورس کوراته په سر راځي رؤوف پیغمبر مینا کوي د خلکو سره هغه مینا کوي چې هغه څه مینا ده او رحیم داشی مینم کوي چې هغه به ظاهر هغه وجود داخله ما ته تیر کار په دغه ډول په تکلیف کې فرام او دا تکلیف کې دا خیر مطلبي دا تعید الله او دا ذکر چې سره دا چې دعوت کوي د الله دا بیا بیلینا اخري خبره کوم شروع دعوت ال الله کار دی او رب دې پويږي او هغه د دنیا د درس زده کړی او رب دې پويږي چې چا لپاره کوم ما در غاره لپاره کوم او په دې کوی چې د دې میدان ته قاضي شدي کوم کارونه په ځان را باندې او کوم با دا وینا بعد کوم با ول څه کوم ورسته کې ما ته په تاریخ کې روزه معلومه نه ده چې دایي د الله تعالی ته به لري مثلا چې په قران کې کوم عذاب او ما ته په خبره ده کنه چې هغه کوم تباش نه الله تعالی به هغه ته یو څه ما ته پرېدا چې تا یو نه مننه او څه ما ته پرېدا دا دا تا و نه بیره دا دوه بیره او څه ما ته پرېدا زه ته اوس کوښښ یا پیغمبرانو په وخت کې دل شعیب علیه السلام او صالح علیه السلام او داسې بل امر دي تری مونې پراته وو وی لقد ونشحت لكم يا قوم لقد ابلغتكم رسالات ربي دما قوم ما خره د خپل رب پیغام درو شو ونشحت لكم ما غشتاش خير خو ولكن لا تحبون الناشحين غشتاش خير ها خبر نيفه فكيف اشع على قوم كافرين وداسې بل امر خلق بل سنه خبر داعي بيجب تبيلينا كده داعي الى الله انا بيشتغل بقى رحمه ده تخلي لي تقول لي بيجي ده فوج نجوان ده فوج نجوان ده داعي نك او كنت مجاهد يا تو جماعه جهاد كده نبي ابو جهاد دي بيدي نورا دي تا كي كم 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 دور يا بيدي ده مور ده اسمان تو نك ترى ما غير مش مار له درس او غافونا من ماتش او ده ده كده دي غلطي ولا دي كده ابري ده ده دي كده غلطي شباب اللي دور شو على ماتنا او ده كده غافونا نور ما في او ده كده بتقول ما ده دا له خدای راستور کې څه ده په اړه کړی اخري خبره یو کومه نو په دې خبره ولې تفسیر نه کوم والا نو کې څه دا خالص تربیتی او دعوتی میدان سره شاکر والا کوم ما واورې دې په مغرب کې پروپاګاندا روانه ده د تم بالا اخبارات او غیر له اخبارات د دې کې لري او باندې مغرب کې د دې کې لري چې په پاکستان کې خلق او اسلام مشترک دي زما خدا خیال نه لري په شفاله ځو زه چې ویل غواړم زما د دې لاودا لري کارکېږي ما ته په دې پاکستان کې یو پارټي یو ډله ده چې د معلومات کا څخه معلومات ما ته وخایي چې هغه په انتخاباتو کې دا ناره لګوري چې مونږ به اسلام د پاکستان له وباسو او مونږ په پاکستان کې شي ګډر زه فور دا چې سره په کلو کې د دې ویل څه کوي ګوره غلطي به کړی غلطي به کړی او تقریبا به غلطه خبره هم کړی عمل به غلطي چا به یو څه کوي غلط ویلی او چا به بل څه کوي غلط ویلی او خپل موږ انسانان یو د غلطي پر چا ډیر کیږي د چا بل کیږي یا به خبر نه کوو او ورځ بم سړی بم چې تاسو غوډي وړي ویلي کلا اوس دا ویل غواړم چې ماته په پاکستان کې هغه سړی وخا یا هغه پارټي او ډل را ته وخا چې چا دا یو میاش الیکشن د دې د فار وکړو چې هغه قوم ته دا ویل دي چې ماته د دې د فار وکړو راکې د پاکستان د اسلام خلکو شته راځي شو په نو مې بیا څه ما ماته د پاکستان خلکو اسلام وکړو او دا لري د ځان د پاکستان قوم د اسلام د پاکستان قوم راځي چې ماتون ته هوتنه دا پرونه لري روزانه د پرونه د نن ورځ ډیره نه ده نن ورځ سبا ډیره غواړي او دا د هټه خلک روان دي څنګه خلک روان دي د کوټ په ور کې دا د قرباني په لور روان ده راشه ما ته وګوره چې څه غواړې ته چې په اړه دې د الله تعالی زړه په اړه چې په شارې باندې چاړ نه خو دي دا څه شو بلې وړې وړې دا مغرب والا دا د لګي دا اكو بکوي شو پوره چې ما ته یو لیډر دا سمې ثابت کړو چې هغه پاکستان کې دا ویلي چې هغه غواړي چې اسلام دشمنم چې دوی ما زه یو دی ما زه امریکانه ما زه روسه ما او زه دای ما زه دای مو خپل ما نه مونږ رسول ما نه او ما له ګور را کې وغه بیا چا وو ورته بیا ما ته وخه دا ته ډېر وړه وې اسلام جانا نه مسترد کړي دا ټول مسلمانان یو یو ګناګاري بل ګناګاران یو ډېر ګناګاري بل کم ګناګاري او مغرب دې په دې نه خوشاليږي اسلام غلبه ده اسلام غلبه طرف روان دي ما دا غلطي زما ده چې ما خلک په اسلام نه پوي کړو
Allah, Allah.